على بيبي وباتي باتنا لقي بزنزير أستشالو شو ولي على كوشة كوشة بيبي كوشة فقالار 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 باتي ولي ده خيركم مرة بيبي بي مار دي مار زنزير غرزينو شاتا ولي دي كوركا ده ولي باتي بيبي دا سيكار دي كانا بدا سيكل خرصة وخا بيجارو على بل نبي والا بس سيدة إن شاء الله دي بيرا كمان تشو دي هشتا سيكل للألم هذا بيبي رازي خا روخي زبيا فقلار قلار زنه بغورځي ها بيبي نو تدي را پي دکلي گو پروانه کي روخي جا ها روخي جا روخي بيبي نو کي مي پي ور نه کي بچي الو رو فقلار قلار بيبي انا كم يا بچي كم هلا زه خيره كار فقلار قلار داو كان كيبل يا بچي دا څه کړه انا راتېشه انا يا بچي يا بچي يا بچي انا بيبي يا بچي انا درو پیرا انا رامندا انا ما ته کړه را پښرا الله خير کړه يا بچي يا بچي دا خولي وني دي دا خولي وني دي يا بچي دې کوښه دې کوښه انا انا دې کوښه انا دې کوښه بچي انا ورای را شو کو خو ډیر یا دا خو چې شي وی دا خراب دی خو زه دی خو به ګورو چې چل وسره کو ډیر لمه وخت شو وی دی خو خو نه ګډیر خو لري شنی شنی تازه دی د خیره زه اوس په کارو شي د خیره ان شاء الله اوس پکې اوه هو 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 هم دلته به درو مدا دې ټیک ته ها دم پای تم دون درنه دا خو دې مسلمانې خلک خو کیږي او رګه ها دې ته ودا دا کوچ لګې ډېرې غونډې کم ډېرې خولې خولې تورې دي بخې يا بچي انا راتيش يا موزيكا انا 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 بدي اروح سلمانا ها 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 موزيكا ده انت اقول انت مطايا برادادا يا لك انا تقولوني خويا بي خو باش انا مطايا برادايا انا بيبي يا لك انا مطايا راك انا مسلمانا برادا ده خدای مسلمان پرده پرده انا انا بیبی سیکل والا سیکل والا انا غچی دا لارم بیا راضا سیکل والا کلا بیبی نو راضا راضا یار والا سوک دی بابا دی ونی بی کر سوک دی دادم باجا دی پرده دادم باجا دی دات را نو والا والا یار خو نی منی یالا کا اوریا دادم پایا راکا ورا
أنا ما تيرا مندا، أنا أوكي جو كي يستشفي. أنا هتشلنا لازم. أوكي جو بس كسل لازم وكنا نلواني بس هم سما. أنا زر كمان. شو خدا هذا دي بلانا خلاص كلام توري يا بنوري مشو كو ملا ديري توري هذا بالكار بكي ترده ترم پايا دا چه دا خوة لورا سو کنا اخوة گردی برا پاسي او کنا انا ما شو ممند ليوانا دي موٹر سکل جو بیا سپارا قرار ہے پورن نے پہ 2000 روپے لگو دی ورے دا زنجیرے گورو ہا ہا انا کا کی پورا رولا پرتی دے کا بی ودیا نماكي يكونا نماكي يكونا نماكي يكونا نماكي يكونا نماكي يكونا نماكي يكونا نماكي خبره اور ما ملمنونه کی گونه راغشتي په موټر سیکل مکی خو گاډ راته خراب شو درا نه راوته ما به سوجا به شو خو دې پاگل خانی نه راته تختي زړه په ګرځې دم نو کو راو تا لا کړی چې پاگل خانی نه راغلی په دې مړه ما موس نه دین من مات کړو دا خو کټی دي او تاسو له دل سره نه ورکوي تاسو له مونږ ورکو دا ما ما پس نه وخت دی خو او کل جامو ته مو ګوره مال ته کی کونه یارا کا یارا له پیسې راګه پتا کی کوم پیسے بس در کما رات بس پیسے را گا سو پیسے کی 200 روپے کی سیٹ تک تا 200 روپے والا او پورے او دڑا ہاں اے ہو اسی تے کیا چا کو لگا اسی زورا سا اسی دے بولے بس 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 اسی زورا لا مالا وعدو وعدا لكم را ترا یو خبر په کلو غوګونو اوره غره ها بس کار دی کنه یو خو بل خو ګور زمیدار ما ماته او نور ز پیشه او زما کار پیشه ولاده خو به ګور کلیان به دراوسته د تو ګورا ریان ز کلا سره نه راولم چې ریان بیا بی بی ته شیطانی کوي ته د سنه خبرې بیا می پکی پس زولندی با ډیره خبرې مکوا ته می ز کدا سره راوسته کنه چې تا کی ډیره تیز منډه ده سم پر پر کی اوه ما خو به چا غنی کوم روان لړی د خیر راځه یو خو بل خو ګور بوتله بوتله نو می ځان سره برتی کړی بس ته ته کینا خیال کوا اوه ډیر زیات خیال وکې ها زور اورم کینا ها او کنه ګوري سکار کوم کنه اغل ته زما شنه شنه وگی کورما ولا دا خو تو قدا او دی خو اوت دی شنه شنه وگی را شو کوما چې کرا پارکی ويك
توتی ګلاب یارو لنداتی مړ اوس پر پدی مخ هو ام خوري ته یریږي ته ما یری لروستی زه ته میو خو بل خو ګوره داسې کار وکنا بس پتره لګرا غونډه تازه به را شوکو او تازه به اومدل ته پخو زور د شابل سره شاب شاب او زور بیا راتل نشخه او کنه او د خیره دا خدا انټرنیشنل تیلوډه به میرا غشت دی ها دا ول سپین کښه زر زر نه پتره اور واغست شابه شابه خا دا ولون توتی ګلا انا دارا کمال نیم داسې کار وکړه کنه زه شابه لږ به روزه څوک وګوره شابه زمیندار ماما وکنه او د خیره بل شو اوس په چکواچی زه د خیره دا خو سړی دی وخته مله توتي ګل په خپل کار کوي چې زمیندار ماما بیا ماته آواز کوه دا کشار د څه دی هلا دا پکې څوک دی د خو پکې اور هم بل کړي زه مچې نور خبر کوم شبیرا نور الله راشه په وبو څوک لګېدلی دی ګارا اپا ته هېلي ګرامنده کا شبیرا ته ولې دسي ورشه نور لا ته ولې دسي راته ورشه او ګارا ته دسي ورشه او ته دسي ورشه انا خيره پخښو یا ویني سره کا ساکوزیا پدې پاتو ماتو خو ځکه لگا وکړه ته ته تیا دا خوري دجی کله ځان ملي گئی نه گئی ته ما تیا دا خوري ور دجی زره مشر غه ما نه په خوان شته کنه دا د ما دې مو دې ته پاتې کو دې مو ته نستا او کنه نو ته نستا مړه ما پرې نه کړم ما نه څه خواله هغه دې نه کړو څه څنګه کړې دې په کې بابا بیا په نو کوم کله راوونه مګیو الله الله پاک را ما ته کو جګړ کو چا ما کا وا دا دې څه کړې دې ځاله ما دا په کې بابا نو دا نه کانو ته سم ته وایم ته څه کو جو چې پټرو ته لاړ کې نو نه ځای و دا کان دې ته وګور دا را به ما شوم مې کانو ته پاک ته پاک ته پاک ته کوم کانه نو ته وایې ته ما شوم مې په کې بابا بیا په نو کوم کله نو ایا کته مو د دسر د سوو کم پړی ته پړی راوړې نه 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 کړم په پړی به مت لا کړم سر خو ځه تا خو ته سبا بار بار کړم نو ما خو ته غاړې مو دی ونور سي نو بیا به نه کوم کنه نو بیا به تو په نه کړم دا ما شابه له سول په واګه دې دې سول په نه کاوه نه کړم نو دا مې کړو په پیسې نه کړم غري بي نه کړم دې بونو نه لټو تا ته خو ته پاتره د دې په دې پاتو کې بي راز بن پاتیو او دا دیر ودی دا پارا پراتیو دیل سل رو پای دیو وگر اے بابا خیر دی کرا خیر دی کرا بیا برے کم کرا رو بس دان لگ پریدم خود دین ها دا دا پاوی رونو مخلات دوا پریدم دیتا ما بس بی بی خپا دا کرا سزبا کرا سزبا دا خلال شد دا پید دا ما دیتا نو پریدم خود دین نبچی پریدم خود دین نا دان سر کجا سزا خوا خوا سزا بابا رو سزا را
راكين مراك وكان خير دي بلعب لكم كان تصوت هو يكانو فاسبو دي خلال فاسبو وليكور كم ماتشاتي كوري دا باسي راباركم شابا دروايا خير دي بابا بيكا ما بانكي سينيا ما كم تيتا بابا نو توبه میده کنه خو بیا داسې کار مکوه نه به کوم کنه بابا نو سوپرې نه توبه مشو انسان چې ډیر ګناهګار شي کنه اول لا پاک تا یو پیره داسې توبه وباسي چې یا الله پاکه ما معاف کا الله پاکه معاف کوي بچو ځه بچې ما معاف کړې خو داسې کار بیا مکوه بیا به نه کومه بیا مې د هرې غلا نه مې توبه شوه خو بابا زه ویم کنه اوس خدای سې معاف کړې هم کنه غلاګانې مې پرېښودې کنه اوس راله پر ځای او شپه ګوګي راکه چې ځم